بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستا سرور ستا سمرگری گلزار علم خان ما وعدہ کړم مو چې کلیاس کې کله هم ما پروگرام وکړو. ما دا وعدہ کړی دی عوامو سره چې زبا دا کم جرنل کونسلران آزاد دی یا پاټې نه ولاړ دی هغې سره به زه خبرې کوم. نن میرګان مشر او قدردان مراد الله راسره ولاړ دی چونکې د خدمات ډیرو خلکو لیدلی دي او چې دوی کومې هغه 12,000 روپۍ وي یقیناً زه ته ویم چې 2,000-3,000 روپۍ خلکو ته ملو شوي دي. دا هغه سړی دی چې د 12,000 روپۍ چکې خلکو له ورکړو چېر تاسو په خپله بینک ته لړ شي وغه راوړئ. نو داسې ډېر خدمات د ده دي هغه به داسې خلکو لیدلي وي. خو نن زه د سره راغلی مو د ده کومه ستونزه او خبرې چې دی هغه به زه د نورم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ګلزارم ورور. تاسو ته زه ارکلی ویم او ډېره مننه تاسو چې تاسو ما له وخت راکړو او ما انټرویو تاسو وکړله. زه په د زکات خبره تا وکړله جی الحمدلله. ما خو دا الله پاک سره دا وعده کړې وه چې زه کله د زکات چیرمین د مشرانو زه زکات چیرمین کړم. ما الله سره دا وعده کړې کله د یتیمانو غریبانو کوم چې مستحق دي کوم چې مستحق دي د دې زکات دې نه ما 1 روپۍ وخوړنو الله دې ما نه په ورځ د قیامت دې شي تپوس وکړي. او الحمدلله ما چې څومره وکړل په خپل کلي کې وایم الحمدلله یو دوه کړي په نزو کلي کې مې شپږته کړي دي په عزآباد کې مې کړي دي په پټواري کلي کې مې کړي دي. که چاله څه شکي زما د پیسو باندې ما چې څومره پیسې راوتې دي تاسو لاړ شئ د مولانا شعیب بوبک مدرسې محتمم دی هغه نه معلومات وکړي چې باید پاکستان کلي نزو کلي عزآباد څومره پیسې راغلي دي او د څومره تقسیم کړي دي زما برته هر یو شی معلوم شي. ما پکې 1 روپۍ چې کوم دی قسم دی که مې پکې 1 روپۍ نه خوړلې ده او نه مې انشاءالله دا اراده ده چې زه به بیا وخورم. خبره شوله الیکشن نو الیکشن زه انشاءالله هم په دې جذبې سره راوتی یم چې زه به د خپل کلي د نزو کلي د عزآباد د بوبک د کلیاس د دې خلکو خدمت کوم او زه به د مخکینو ناظمانو له دا ښیم چې خلک نازمی چرمینی او کونسلری داسې کوي. پوه شوې داسې نه ده چې بس پیسې راوړه او په خپل ځان باندې ولګوه په خپلو خپلوانو باندې ولګوه یا خپلو خپلوانو له کارونو کړه. الحمدلله که مونږ له الله پاک دا مقرره کړه نو زما دا الله سره دا وعده ده چې زه به انشاءالله د خپل علاقې خلک راغونډوم او ورته به ویم چې بی راشئ دومره پیسې راغلي دي ستاسو په ذریعه باندې زه را پیسې لګوم کم کم ځای کې ولګوم. پوه شوې ټولو سره زما انشاءالله الحمدلله دا وعده ده او دا ورسره وعده کوم چې دا پیسې به د دې خلکو په مرضۍ باندې لګي. دا به نه وي چې بس صرف زر پاکستان کې لیم او زر پاکستان کې لیم کار کوم. نه ما له به انشاءالله نزو کلي کې خلک اوټ راکوي عزآباد کې به اوټ راکوي بوبک کې به اوټ راکوي هر ځای کې به زما چې کم سپورټران کمې ملګري دي هغوی به ما سره منډه تړلوي اوټ به راکوي. نو زه به دوی داسې انشاءالله دغه کوم نه داسې به نه پرېږدم ځکه چې ما کله هم انټرویو کړې ده هغه کلیاس کې ما انټرویو کړې وه داسې ډېرو خلکو کتلې وه په هغې مانه ډېر داسې کم جرنل کونسلران چې ولاړو هغوی ما دا ګیله هم کړې وه چې تا زموږ ستونزه خلکو ته ښکاره کړه. خو یقیناً سره ته ویم چې راغم په دې کلي داسې راتېرېدم ستاسو دا کم خدمات چې دي هغه ما دې خلکو هم لیدلي دي او ډېر زیات خلکو خوښ کړي هم دي. خو لکه چونکې تاسو چې دا کم خدمات دي هغه ما د عوامو ته هم ښکاره ایښي وو. جی دا مراد خان دې ما سره ودرېدو د ده انتخابي نشان چې کم دی هغه بالټې دي د صحیح اوږد اوټ حقدار دی او نور مراد صاحب داسې ډېر خلک دي ګوري که نور څه وته ویل غواړي نو هم آنلاین کیمره تاسو وته ویلی شئ. جی زه خروره دې خلکو له دا میسج ورکوم او دې خلکو له دا ویم خو د زړه نه ورته دا خبره کوم چې هغه سړي له وټ ورکوي چې سبا ته تپوس کوي شي سبا ته د خپل کار چې کوم دی تاسو تپوس کولی شئ. ودرېږي در سره په غم خادۍ کې در سره شریکیږي په نور منډو تړلو کې در سره کېږي. مونږ غریبان خلک یو مونږ به انشاءالله یو بل سره مدد کوو مرسته به ورسره کوو. الحمدلله ستا په کلي کې ما چې کوم دی خلکو سره همداسې بغیر الیکشنه بغیر ناظمینه بغیر کونسلر نه منډه تړلې والی دي خدمت مې ورته کړی دی او دا مې ایمان دی که کونسلر ناظم جوړ شم که جوړ نه شم دا منډه تړله به ورسره کوم انشاءالله وبه وینې دا خلک. الحمدلله جایز کار له به ورسره زه ځم ناجایز ضرور مې د چا ملګری نه یم. مثلا منشیات شو یا داسې نورې خبرې اترې شولې که نه دغې ملګرتیا د چا هم نه کوم. هغه به خپل رور ولې نه وي هغه به انشاءالله که زوی مې که رور مې که هر څوک وي چې په دغه کارونو کې ککړې نو هغوی له به انشاءالله زه مخ هم نه اړوم داسې. او تاسو معلومات هم وکړئ ما معلومات وکړئ په تاڼۍ کې معلومات وکړئ چې دا که چېرته منشیاتو والا پسې زه ورغلی یم نو بالکل چې تاسو سوایې هغه زه منم زرته تیار یم دغه خلکو له نه ورځم. نور چې جایز کاری د غیرت کاری د پښتو کاری په هغې کې به ورسره هر قسم منډه تړلوا. جی تاسو ته پته ده چې مراد خان ما سره ودرېدو د ده کومې هلې ځلې خبرې کمې وي د ده کوم چې اختیارات وو هغې ټولې تاسو سره شریک کړل. امید به ستاسو نه ساتم د ده انتخابي نشان چې کوم دی هغه بالټې دي او په 19 تاریخ چې کوم دی انشاءالله دغه الیکشن به کیږي. مراد خان مونږ به دغه دعا کوو چې الله تعالی تاسو له کامیابي درکړي دا کوم خدمات چې تا کړي دي په دې علاقه باندې. نو په لوی الله سپارم زما کیمرمین ندیم خان او ګلزار علم خان لره کې اجازت په لوی الله سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.